او زموږ په شان نو دي شي جذباتي نه موږ غوي جذباتي ګرم بشي درس به راځي دوه ورځې بیا به نشته دوه ورځې به صدقه وکي بیا ختم دوه ورځې به مرسته ومنډ بیا ختم او دي شي نو صحابه کرام غلي شو چې پیغمبر وایي حق دی او حق د توري دی دا به غټ حق په دې کې ابو دجان رضی الله عنه یا رسول الله حق سره دی دیونه ویرای کا دا هو خیر توپ ته ګوره وی رسول الله حق سره وی حق دار جر کافرانو کو پلیو به دمر ال وزه چې دا کوکشي چې دا سشي کوکشي وای غستو او سرته به کپڑا چولیو او چې کله وته او په دې صفونو کې روان شو دي چې دا سینې را وستو روان رسول الله صلی الله علیه و آله دا طریقه په دې طریقه باندې تک د الله نه دی خو خو په دې کې څه دی جایز دی میدان جهاد کې د دشمنانو په مخ کې خو ته ځان نه دی ځان دې دغه جوړ کړی دی عجزي کوم عجزي په دې کې څوک نه کوي خسی نه راوباسه برې ته وها ګیره دې سپینه تور رنگ ولا ورکا چې دشمن دنه یریږي دی بازو عام اوقات کی توری کڑی پتہ نہیں سوک بھی رہی خوب میدان جہاد کی شریعت اتوی کی رہ سکا تو رولش او بریت وی سکا او دولش دا عمر بن خطاب رہا او دبریت رہا سوکی او دی او سب شدہ بیتا و حل دی سے نو پتہ من باقی کافرانی رہا دا باز او شوڑا بریت میں پری خود دی چی تی تپوزو کی دا سیدی وی دا جی امیر المومنین اون پری خود دینا امیر المومنین خوبی کافرانی را ولتا بسکی چی تا مغٹ کردی ندی جی اکسل کور تا ورنن وزینا دا جی رسول کی ولتا وراتا وکی یا راو پی کافران غرز دا جی رسینا راو باسا پا دیزی که اس خبرن ندا خو عام و زینو که دا اللہ دا تک دا ندا خواه نو دی کستم دا نصیحتو جیدی سی مکو اخوی زا پلانه سمر لخکری ما بولی دی سمر جنگون ما کڑی دا غاو تی پی جنم دی پی جنم دی ابتدا دی دمانی سخا قطری نشیر دا غیر ما تا معلوم دا انتہا دی دا دا چی پا قبر کے با پروت سخا بینون بدن خیجی چینجی بدن بکویشی و بد حل بے دا غم ما تا پتر او منز دی ما تا معلوم دی دوانو پا دی منز کی چی پا دی دنیا کی گرزی او پا خیٹا کی او پا کلمو کی او پا دغزی کی دا گندگی پرتا دا دزان سرے گرزی اغم ما تا معلوم آیا تالا سینا روی سے تلا تکبر کے و انسان سر تکبر دا خوان نکی اللہ وی زمانی دی خوخ دا خلق الَّذِينَ يَبْخَلُونَ اغا کسان دی چی بخل کی منافقانو سلور بد صفات الله بیانې ښه دا مختال او فخور څوک دی هغه دا دی نو منافقانو کې به دا صفات تاته میلاوي اولنی څه دی هغه کسان چې بخل کوي ویأمرون الناس بالبخل او امر کوي خلکو ته په بخل سره دا ډېر بدتر دی په خپله هم بخیل دی او نورو ته څه وایي وی تاسو په ځان کې د صفات راولي ويكتمون ما آتاهم الله من فضله او پټي هغه څه چې ورکړي دي دوی ته الله د خپل مهرباني نه یو فائدې به ذکر کما بخل دی ته وي عام تعریف د بخل دی چې د یو چا نه هغه څه منه کول چې هغه مستحق وي دا په بخل کې راځي په غیر ته وسو مثالونه لکه یو سړی فقیرانو یتیمانانو مسکینانو له زکات نه ورکوي نو دې څه شو بخیل شو خدویم یو سړی دی علم یې کړی دی او پټ کړی دی څه شو بخیل شو ځکه چې پکار دی چې دا علم دې خلکو ته وښایي ښه یو سړی په چا باندې سلام نه اچوي ولی بخیل لی نه نه
دا حق ته دا هغه مسلمان دا حق وغیر دی مستحق چې دا هغه ته دې څه ویلی وی کنه چې سلامتی دی پتا باندې وی نه وی نو څه شو بخیل شو کمزور معذور خلکو ته نفقه نه ورکول بخیل دی یو سړی د نه څه وغواړي هغه له څه نه ورکول بخیل دی او سورة بقره کې د دې تفصیل تیر شوی ښه بعض علما یو ناشنا فایده ذکر کوي د بخیل یو بخیلی په هغې پسې بلې کنجوس د فایدې د ساتي ښه بخیل دی بیا څه دی کنجوس او بل دی کړوس ښه نو دا شو درې اوس د دې تشریح واوره دا ناشنا فایده ده یو بخیل دی چې بل له څه نه ورکوي بخیل لنډ تعریف څه دی بل چا له څه نه ورکوي دویمه درجه کې څوک دی کنجوس که بل څوک څه ورکوي نو دی پرې خفه کېږي چې دا بلې ولې ورکوي دا په دویمه درجه کې دی نو بیا دغه کړوس دی دا بیا ناشنا دی دی چې په خپله څه خوري نو خفه دی چې زه ولې دا خورم دا خو ما تبهي وکړه دا جامې ولې ما ایسرې کړې ولې زه دسې اغوندمه دا خو که زما دا هلي زه تباه شو دسې شتي ګورې او لږ نه دي لږ نه دي هغه پرېږده هغو د هغو موضوع ختمه ده جدا ده چې په بلې نه لګوي خو واضح ده اوس پکې دا قسم ډېر دي چې په ځان یې لګوي نو هم خفه دی نو دی به پکې بدتر شو اولنی کم یو دی عام چاله څه شی نه ورکوي دا بخیل دی دویم کنجوس څه دی لکه اوس ته خرچه کې نو دې دلته زړه کې دی دی چې دې لیوني ته وګوره ته ولې دا خرچې ولې دې دا وکړو اوس یې دا نه ده خوښ نو درېیم هغه یو دی چې په ځان باندې خرچه کوي نو دی هم نه ده خوښه چې زه ولې دا خرچه کومه واعتدنا للكافرين عذابا مهينا او تیار کړی دی مونږ د کافرانو دپاره عذاب سپکوونکی د منافقانو بل بد صفت والذین ينفقون اموالهم او هغه کسان چې خرج کوي مالونه خپل رئاء الناس دپاره د ښودنې د خلکو ولا یؤمنون بالله او ایمان نه لري په الله باندې ولا بالیوم الاخر او نه په ورځ د اخرت باندې دا د هغوی صفات ومن یکن الشیطان له قرینا او هغه څوک چې شیطان د هغه ملګری شي فساء قرینا نو ډېر بد دی د هغه ملګری دې کې اشاره دی دې خبرې ته چې دوی کې د صفات د څه د لاسه راغلي دي شیطان یې ملګری شي وماذا علیهم او څه نقصان به وي دوی ته لو آمنوا بالله كچري ما نراوڑ و بالا باني واليوم الآخر أو بورز داخرت باني وأنفقوا مما رزقهم الله أو خرج كري و أغمالنا چي ور كري دي من قدويتا ناشنا خبر هذا چي الله دي سوي ويدوي دا أغمالنا خرچنا كي چي من قدور كري نو مال در کړه الله دې او هغه ته دومره پکې ولګوه بعض کیسې د ته یاد کړه مختصر او وړې څه هغه به کمته نه ورکي صرف یو فائده ذکر کوم او دینه مخکې ځو بیا په سورۃ المنافقون کې الله سبحانه وتعالی دا خبر په اخره کې ذکر کړی وانفقوا مما رزقناکم او خرچو کې دا هغه مال نه ولګوي د الله په لار کې چې موږ درکړی تا ته من قبل ان ياتي احدكم الموت لدينا مكه چې مرګ براش نبي ابو تاسو سوى لولا اخرتني الى اجل قريب يلا لګم پرې دینه لګ وخرا کینه سړی چې دې په لګ وخت ګوره سکول وای
فأصدقني ألا صدقي بوركما. Di sini diuji musbukam. Dan asna faedah dia gore. Au di sini diuji zikr bukam. Au di sini diuji Allah premi da haji bukam. Ya Allah premi da umroh, ya Allah premi da sedaqi warkam kharcha bukam ustaz padarki. Ulama wi wi da da marg na bad da di sedaqi dir ghatta faedah ulida nuzake arman hum da dag amaluko. تکی دیتا کہ فائدہ دی رکھتا رکھ کر رشو اس مو خلے تری دی ریکنہ منگتا خوب ظاہر ہے کہ پس صدقی کی سخ کیری نقصان خ کیری جی پیسی رہنے لگی خوالتا اللہ سنگی لی دیو ویدہ قرض جمع کی ماں سران اس منگتا پتہ نیشت خو دمرا رہتا پتہ رہا چی اللہ جمع کی او بیا بے بیسا برا کی خو دا چی مر شو دا خوالی دا کنا نو چی ویلی دا وی اللہ بیا نو اپس کر لگی نوری ورکو مو خصوصا دامیاش خدا موقع اللہ سبحانه وتعالی موتا لرا کرده چی تجارت پا کیو گودا اللہ سرا لازم نره چی تبا پزرگاو پا لکاو روپای و ریالو دا پا لگه نا سمرا چیستا وسکی گی دمروک سمرا چی ری وسکی گی واللہ لازم چی غریبی غریب او ریال دی پا جیب کی پروت او دا ریال دی ورکو کنا اللہ دا دی ریال چی سمرا قدر کیتا پویسی مکا نمک دا زین جوڑ شای جو پیسی با دیری ورکے نا لگی ورکے خپل وسم دیری باغا ورکے چی وسی جائی تر خپل وسم مطابق ورکے خود دامیاش رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دیر کریم انسانو انس بن مالک عشرن و صحابہ کرام دا روایت نقل خود طول نزیاد کریم با کم وقت کیو پا رمضان کی بو دا سیلی چی کم رائی شکنه دا پا تیزا رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دینم زیاد کریم و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کولاو پر روجہ کی عام وقاتو کی اگر چاہتا چاہتا ناٹا کہنے دے ویلے زکی شاعر ہوئی ما قال لا قطن چاہتا اگر چاہتا چاہتا ناٹا کہنے دے ویلے لولا التشہد خوکا چرتا التشہد ناٹا کہنے ویلے اشہدو ان لا الہ ندا اگر دا لابم نعم ویلے چاچی تیسا اختلی دی رسول سو مورکڑی چاچی تیسا اختلی رسول سو اختلی رسول سو مورکڑی کسام برادو پور بے وٹا کو رسول سو براو چو ہاں رسول سو مورکڑی یا رسول اللہ اوگی شیو رازی رازی کور کی دن گوری سنیشتی کور کی دن نا سنیشتی رازی کی مینہ وال زوی روزم رسول سو بدن نو ورنو تو خزو تبایی میل میں میرا استاو تو یا رسول اللہ پسر استرگو کور کی سنیشتی نہ بی بیانی نہ کوٹے نہ وانو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاکھو میں المرہ ہو اس تو ہم بقدرو کو بیا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بل صحابی بل مرگری تبوی میں المدر لے گا مان چیزا تاثر لڑ شیطا بقدرو کی دیتا ہوئی آغا انسان چا غنی دا غلاس پر آخر دا عرص بدل اللہ دو چند در کی اللہ سبحانہ وتعالی مولا توفیق را کی دا مال دا خرچ کولو وَكَانَ اللَّهُ بِهِمْ عَلِيمًا او دی اللہ پا دوی باندی دیر پوا یعنی پا دی که اللہ منافقان تا زورا نور کرا کدی خلقو دا اللہ پا لار کی خرچ کرا وی ایمانو نیرا وڑا وی نسی چل باشے وی سن اقسام پا دوی تا ملاو شے وی دا مطلب دیر إن الله لا يظلم مثقال ذرة يقينا لا ظلمنا كيف من دازاد زري وإن تك حسنا أو كيدا زرانيكي يضاعفا ندو چند بكياغا ويؤتي من لدن أجرا عظيما أور بكي دخبل ترفنا لوي أجر اس پا دیزی که اللہ سبحانه وتعالی زیره ورکا و ترغیب دی انفاق طرف تا چرا کم مالونه جیتا سلگوی دا گوره نزه اکی گا اللہ چا سر ظلم نکی مثقال ذر دام نزه اکی ذر بز مفسرین داوی لکه روایت که در غری دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنو مانا چی ذرن مراد دا سور میگه دا سور میگه نیو لکه بلکل نره ویدغت مراد
او باز وی چې ذره د سور میګی دې سر ته وای سور میګی هغه سي موړ کې کنه او بیا دغه سر د دې په اندازې کې نه کابل کړه الله دې به متاته ملاوي شي باز وی د نور د رڼا چې کله راشي نو هلته بیا چې کوم ذرات سړي ته ښکاره کېږي په لاس نه رانیوی کېږي لیدلیم دي که نه دي وایي دې ته ذره وایي نو بعض وایي چې ذره د شړشمو دانې ته وایي هر څه چې دي خو الغرض الله وایي چې د وړوکي نه وړوکی عمل مؤمن یریږم دانې ضایع کېږي او کافر ته پکې یره ده چې کافره بیغم کیگم دیر سبر سر حساب کیگی نو نیکی نڈی ری کوا اللہ بدل اجر دو چند در کئی قیمت پورز با اللہ پا بل زی کوئی لکه سورت الانبیاء کی ونضع الموازین القصة لیوم القیامة دا قیمت پورز با اللہ وی منگ تلی لگو دا عدل فلا تظلم نفس شیئا دا ایچا سر بزولم نکی وان کان مثقال حبت من خردل اتينا بها وكفى بنا حاسبين الذي باورز ممن يخبر الخصوص رحمك فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد بس ان قبي حال ددوي باغ واغتراب ولو من دار امتنا قوى وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او راب ولو تال راب دغ كسانو قوى كافرانو ومنافقانو دغوي دا بارب كده اخرت يرى وتخويف روت اچه پاغو رز بس كوي حدیث كي رجي پو صحيح بخاري كي مشتي صحيح مسلم كي مشتي چ عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ سما دی چې تر قران وای زاورم ایموت چې رسول الله پتا نازل شوه دی ستاب مخ کې رسول سما دی چې نور نه چاورم خون راکی په ماده سورۃ النساء شروع کې دی سره ورسېد وی رسول سما دی چې حسبک بس فالتفت الیه فاذا عیناه تذریفان چې ما برکت رسول سما ته نور سترګو نه وښ کې روانې بلې ګیره راځي قیامت وطن آیت شو آخرت وطن آیت شو چه مجرمان و تاسو با دنیا کی خسید زن با چلون را چلون او که زن با خلاص را خلاص کی گره قیامت برز و پتاسو بانی گوائی کی بیا بدا اللہ نزان نیشه خلاص ہو گئی او دلی گوائی تفصیل مخی ترشه ده با سورت البقره کی کرا چرا قبلی مسلم انگ بیانوالا يومئذ باغور زباندي يود الذين كفروا وخيبا كسان چي كفر كره دي قامت بورس وعصوا الرسول او نافرماني كره دا دا پیغمبر لو تسوا بهم الارض ارمان چي اوار كره شي بدي باندي زمكا دې څه مطلب دی چې اواره کړی شي بدوی باندې ځمکه چې موږ دې خاورو کې خاورې شو دوی به ارمان کوي چې موږ خاورې شوې نو بعض وایي چې خاورې شوې په دغه ځای کې او بعض وایي چې دوی ارمان دی دا مطلب دی چې موږ د سره پیدا شوی نه وي د سره وی نه د اول نه خاورو کې نو دا چې کله دوی دغه عذاب ویني ولا يكتمون الله حديثا او نمشي بتولي دالا نس خبر هر سچ دي هغه بخ سپا بیانې خوازه به بیانې خديجه کې مسله دلته وی چې دوی به خبره سپا کوي او په سورت الانعام کې براشي چې دوی وایي چې یالا والله ربنا ما كنا مشرکین یالا موږ مشرکان نو د دروغ کرشته وي ها شک یې تاسو دروغ وي د دې خلک خبره به نه پټه د قیامت مختلف حالات د جواب عبد الله بن عباس رضی الله عنه کړه چې قیامت سو زره کاره ده
پنزوز زره کال ورز دی نو پدی پنزوز زره کال کی قسمه قسم حالات برزی کنه بخبری کئی کنه بنه کئی نو اللہ غا مختلف حالات بیان کری دی پا قرآن کی لائی مطلب دانے چی بس دقیو حال بیئی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو لا تقربوا الصلاة من اجدیکی گئی منزتا وانتم سکارا چتا سون شئی حتى تعلموا ما تقولون تردیج پوشی با خبرات جوائی تاسو دیزی کے بلا مسئلہ بیان شو چی شراب مسکری نو منزتا با ننیج دیکھی گی شان نزول اغدا دے بعض مفسرون لکلی چی دا آیت پا آغا وقت نازل شو چی شراب لا حرام نو دا شراب دا حرمت او دا حرام کی دو سو مراتب دی دری اولا کی فائدہ و گناہ دوانا پکی دی دوی مکی منزل تمنیج دیکھی دری مکی حرام دی نو داغ دوی مرحلہ دا لا شراب ندی حرام نو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ وی شراب سکلیو بلال نشیب حالات کی منزلہ نو سورة الكافرون وینو لا اعبدو ما تعبدون کی ہوئی اعبدو ما تعبدون وی دا خبر اکڑا دا بلکل تا خبر شو اللہ سبحانہ وتعالی دا آیت نازل کوئی چی کلم شراب سکلی نو منزلہ با منزلہ با نزل خدا موز موز نرے بیا بے کئی ولی دینے لے خبر چیز سے نشی پا حالات کی موز دا نقبلی گی زکر چی دینے لے خبر چیز سے خواہ سیو ناشنا مسئلہ مخترال آغا دا اللہ وی جی سوک نشو کی منزل با نزی نجدے با نورزی ولی زکر چیز دا پتن لگی چیز سوی ملا چی بی نشی و دا پتنی چیز سوی روح رمت دا پتو دنی چیز سے نو احکام ازدکی دا منزل قرآن دا غایتونا چکر تا دا پتے چی امام پا دیزی کری گیا دا دائی مطلب دے انتو بے نپوی بلکل دا دی پا اگدوالی بے نپوی گی چی امام قرد دیر کو تنگی گی بنا دے خبر بے پوی گی وَلَا جُنُوبَا او نچے پلیتی ای اللہ عابری سبیل مگر تیری دنکی دلاری حتی تغتسلو تردی چی غسلو کئی دا جنابت پا حالات کے من منزتا ننیج دیکی او دا جنابت مسائل دا طہارت ما خط تفصیلن بین کری زما درسونا پا بوزدی کی گی مشکات المصابیح شرح او گا الحمدللہ ملاوی گی پا حرزی کی ناغا واوری دا جنابت احکام دا جنابت پا حالات کی یو مسئلہ داشوا یو سڑے پا جنابت کے جنابت ستا ہوئی صرف کوروالے احتلام متوش یا پا خپل لاس بانی منی ہو باسی اطول دا جنابت پا حالات کی یو سڑے وزر جنابت پا حالات کی شما خدا جنابت جنوب تا جنوب بولی ہوئی دے مطلب دے لریوالے دے لریشوی دے دسنا عبادتنا لریشوی دے دسنا عباداتونا نا دے بانی قرآن تلاوت منے دے بانی مونس قول سے دی منے دی خد جمعات تطلب بھی منے دی جمعات تا ننواتا سنگا او سیده دست خبره ده سیده صحابه کرام و نصابیت تی او سندن منگا ذکر کرده الحمدلله حدیث و بدرس که عبدالله ابن عمر و نور صحابه کرام چینا زوانان زوانان با اکثر با جمعات کی دو او صحاب صفه با کم ذکر براتو با جمعات کی نو ناغوی تا با احترام که دو احتلام بوشو
نو بس لاړو غسل وکړو. او کنه جمعه ته بران نو وته نو بیا به طریقه دا و غسل کې نه کو په دغه ټیم نو سبه وکړو او دس به وکړو او دس سره غسل څه شو د کمزورې شو. خو چې سړی جمعه کې پروتي خوب جایز دی په جمعه کې. د علی بن ابي طالب رضی الله عنه رسول سم چې کله کور ته ورغی دا فاطمه بشر رضی الله عنها نو رسول سم ته خاوند دي چې بیا رسول الله بزا او رنشي یو بس څه خبر یې اړولې ته له جمعه کې رسول سم چې راغی هغه په جمعه کې پروت په دي خاورو کې سترګې پټې کړې و رسول سلام وو خو زه را پاسه قوم یا با تر پاسه ابو تراب دغه نه دغه کونی چې ابو تراب نو دې پروت ته کوم ځای کې اوس جمعه کې دا بس د عوامو خبرې یا د علماي ک بیانیم به دلیل به سند خبرې وي جمعه کې د کېد نه راوایي ولی وي کده ته احتلام وش نو وش وش احتلام زه سبب کوي ها لړبش وصل وي نه و بل مسله ده کده د جمعه ته وځي څنګه نو بیا د هغه لپاره طریقې خي وې سادرې بخوري کی دې په پلا پاس روان او یا به ملګری سکی او شابه کی نو هغه ته به ویسي حسین خالد ته به چې د جنابت د دنه بیي او د هغه لپاره د درو خبرې جوړ کوي دا زما کچې وي او خیری کوي دته او دې شي کیږي او دغه کیږي نو وی چې اوس تیرې سي د کټړي پیړم سره دغه ځکه به غسل کې ما ته کشتري په کړه مو تاسو ته وی او چې زه سره نه پاسې مو احتلام را ته شي نو سبقم دغه سبق کو نو ما ته مې غسل پته لازم شو ک اثرات د منې دی ولې دو و خو ما ته پته جو غسل لازم شو خو دغه ته بسنګ زه غسل خارېته نمو ته په جواب کې مې دغه خو ما ته یو طریقه معلومه ده بل نه ده او دغه طریقه چې کوم د نغې لپاره به ملګري ساتل غواړي که تاسو سره کمره کې څوکي ناغو ته سار کې وایه په سبب چې چتې وړي کنه دغه ملګري د سرنی نو بیا ما ته یو طریقه معلومه ده چې د شپې د کې د کټ سر ته بالټه یې ده سار چې تر پاسې حالات ښه نه وي بس ورغړ په ځان باندې ما ته خو بله طریقه نه ده معلوم دا وای دا کوم ځای خبرې دي دا دین او موږ ته وایي دین دوی اسان وایي دین اسان کو دین دا اسان ولي که دغه دي ولي دا دین تاسو ګپتې جوړ کړی دی بازو د جنابت په حالات کې به ګرځې نه د جنابت په حالات کې به خبرې نه کوي خبرې کولی شي نشي ډوډۍ نشي خوړی اسی نشي پاتې کېدی موږ وایو صحیح ده درې مراحل یا درې قسمه طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم ثابته اولنی د ټولو نه غوره د ټولو نه غوره چې څنګه د جنابت په حالت کې شوي لاړ شي څه وکړه غسل وکړه د ټولو نه غوره طریقه ده په دې پسې دویمه طریقه چې حدیثونو نه ثابته ده هغه کومه یوه ده اودس وکړه غسل نه کوي اودس وکړه خ فائدہ د اودس سره موږ ذکر کړی واغ در شو جنابت اثر به کم شي ها او جسم مو سره لګ تازه شي او بل د مرګ جون سبب ترې کی نه عبادت کده پوره نه دی کړي صحیح څه خو کړي دا کړي درې مو طریقه سره ها دغه مونږ کو دا او د سې مونږ کو درې مو طریقه سره تیموم دی تیموم مونږ کو نو به سره ایسو مکو جایز دی د رسول صلی الله علیه وسلم ثابت دی نو د جنابت په حالت کې خبرې کول روا دي خوراک کول سری روا دي ګرځېد روا دي د خزي سره په دویم پر کورواله کول روا دي او موږ مراتب ذکر کړو چې غوره پکې سي دي صحیح بخاری صحیح مسلم او په نورو سننونو کې دا حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو هريره رضی الله عنه سره ملاو شو
بیا ابو هريره رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا سر روان کو ابو هريره رضی اللہ عنہ کی پڑھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کو چرا گئے رسول تے ابو هريره تو یہ رسول جنابت پہ حالت کو مدام نہ ہو گئی تا سر دی سی ہوگر سب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ مؤمن نہ پلی جی نو کہ گر زید نہ روا وے جنابت پہ حالت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو وی نے ابو هريره ما تو دا ول نے وی دی سی پر لتا مسر رادی بازار کی دی سکول خا ابو هريره رضی اللہ عنہ در رسول سن پدی پڑ شو جی در رسول سن سره گرزیدو تو مناسب نخ کاری گو نو راغه دانی چې نظر جنابت په حالت کې بازار کې څه کوم نه نه اغه راوته بخپل دی خو هغه ته دانه مناسب کاری چې پیغمبر سره روان مو سیما او د جنابت په حالت کې نو د جنابت په مسلو باندې دې دې پورې اکتفا وکړو ان شاء الله سبا د جنابت مسله او د ولا جنبا الا عابر سبيل چې عابر سبيل څه مطلب دی پدې کې د مفسرین اقوال لري او ان شاء الله سبا ذکر کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ په وکي په قران او حديث باندې او الله سبحانه وتعالی موږ ته توفیق راکړي قران او حديث باندې عمل کولو دا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.